أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الشعراء مكية. سورة الشعراء مكي سورة دا سورة الشعراء شروع او دا مکی سورت مکی هغه ته ویل کېږي چې کوم د هجرت نه وړاندې نازل شوی، خو هغه د بهر ځکه د معراج په واقع کې په لاره نازل شوی، که په هر ځکه چې نازل شوی په غزوات او جهادونو کې نازل شوی، خو چې د هجرت نه وړاندې هغه مکی چې د هجرت نه وروسته یې هغه مدني. دا سورت په ترتیب نزولی کې 48 نمبر سورت دی، او په مصحفی کې ترتیب عثمانی یا ترتیب مصحفی کې دا 26 نمبر سورت دی. ترتیبونو احوال مخکې موږ ویلي دي چې دا مصحفی او یا عثمانی او ترتیب نزولی کې څه فرق دی. د دې سورت مرکزی دعوا او ربط، نو د دې سورت د مخکینی سورت سره ربط په دې طریقه باندې دی چې په مخکینی سورت کې توحید مضامین ذکر شو، د الله تعالی د وحدانیت ذکر وشو، او په دغه وحدانیت کې زیات وضاحت او زیات زور چې کم دی نو توحید په برکات کې راغی چې برکت غورځول والا ذات صرف الله تعالی دی، بل هیڅ څوک دی نشي. او د دې سره سره نور توحید هم ذکر شو. اوس په دې صورت کې چې کم څوک دغه توحید مخالفین دي، منکرین دي، او مخ اړون کې دي، دشمنان دي، دروغ غنون کې دي، هغه خلکو د پاره په دې صورت کې سنگین سزاګانې ذکر شي چې د خلکو خیرت دلته کې نشته. نو دای مناسبت شو. د دې صورت مرکزی مضمون چې کوم دی هغه تسلی ورکول د نبی علیہ السلام ته. نبی علیہ السلام ته تسلی په طریقه باندې د نبی علیہ السلام خپل دعوت مهنت به جاری ساتو، هر چاته بیا ورته خواري به کول د خرد جهنم نه بچ شي، جنتی خلک جوړ شي، او د دې معاشره د انسانیت سره آشنا شي. خلکو به پورې مذاق کاو، ټوکې به پورې کوي، او نمونه به جوړول، تهمتونه به لګول. نبی علیہ السلام ته په دې خبرو باندې سخت درد رسېدو، ډېر به خفه کېدو چې د هغې احوال ځای په ځای باندې مخکې تېر شوي دي، څه به وروسته هم راشي. او داسې به خفه و چې د شپې به راپاڅې تهجدو ته مونځ به یې وکړه، دعاګانې به یې شروع کړې، تر دې حده پورې خپې به یې وپړسېدلې، ټوله شپه به یې ډېر زیات مشکلات به نبي علیه السلام ته ورته خبرې ته راسي، د خلک ولې ایمان نه راوړي. نو په دې صورت کې د هغه دپاره تسلي شوه چې دومره غم کول په دې خلکو باندې تاله نه دي پکار. ستا ذمهواري دا ده چې د خلکو ته دین ورسي، هغه دین ورته ورسي ښه په مینه او محبت سره، په دلایلو سره ورته ثابت کړي، او د هغې نه وروسته به د خلکو سره خپل اختیار دی کوي، قبلۍ قبول دي که نه قبلۍ نه دي قبلۍ. کم خلک چې قبلۍ د هغې ذکر هم ځای په ځای تر شوی دی چې څوک یې قبلوي، په چا کې د دې ځای شته، څوک یې قبلولی نه شي، په چا کې ځای نشته، هغه مضمون ځای په ځای تر شوی دی، او ځینې پورې سبقونو کې وروسته هم راشي. نو مرکزي مضمون یې تسلي شوه نبي علیه السلام دپاره. دا غونډ صورت د سبقونو په اعتبار سره خلاصه د هغې دا ده چې دا غونډ صورت په 3 حصو کې تقسیم دی، یا داسې ووایه 3 بابونو کې تقسیم دی. اولنی باب د 10 نمبر آیاته پورې دی. 10 نمبر آیاته پورې په دې کې چې کوم سبقونه د هغې لنډه خلاصه دا ده چې په اول سر کې د قرآن معجزواله ذکر شوی دی چې قرآن معجزه ده په اول نمبر کې. دویم نمبر کې ترغیب ذکر شوی دی قرآن ته چې قرآن سره مینه وکړئ، قرآن غورې عام کتاب مه ګڼئ، دې نه غفلت مه کوئ، دې ته ترغیب الی القرآن ویلی کېږي. قرآن سره د مینې پیدا کولو والا مضمون. دریم نمبر کې تسلی به ذکر کېږي نبی علیہ السلام دپاره. څلورم کې به په دې کې زجرونه ذکر کېږي د هغه چا دپاره چې څوک د قرآن نه مخ اړوي، څوک د دلایلو نه مخ اړوي، او څوک د قرآن پورې ملنډي کوي، مذاق پورې کوي. دا د دې ځای نه پورې د 10 نمبر آیاته پورې خلاصه شوله. نو الله تعالی وایي طاسیم، الله پوهېږي په معنا د دې حروفو باندې. دا حروف مقطعات دي، د 29 سورتونو په سر کې راغلي دي، او په دې کې ډېر زیات اقوال دي او ډېرې زیاتې فایدې شته چې دا صورت د دې الفاظو څه مطلب دی. مقصودي کلام خو الله تعالی ته معلوم دی، نبی علیہ السلام او د الله په منځ کې راز دی، چاته پته نشته دی، خو فایدو کې فایده دا ده چې دا معلومیږي چې قرآن معجزه ده.
د دې څنګه معلومیږي؟ د دې څه معلومیږي چې نبی عليه السلام انپړو لیکل لوستلو والا نو حروف یې نه پیژاند. بیا چې کم کس انپړ هغه په حروف باندې کله کله دسی پويږي چې دا اول سر نه لږ حروف یاد کړي، لکه خلک وایي ز په الف ب باندې هم نه پیګم انپړ خلک دسی وایي، نو دغه الف ب په ګوټه یاد کړي دسی پیژني. او څوک وایي د الف نه یې پوری خبره راته وکي نه ماته نه یادېږي، نو معلومیږي دا چې د اولنی دوه حروف او اول او اخر حرف د دې انپړو خلکو لم ورزي دسی ورزي بیا دوله ورزي، خو په مینځ کې دا انپړ خلک بیا حروف نشي ویلی چې منځ کې حرف راوالي، تا راوالي، ثا راوالي، جیم راوالي، سین راوالي، میم راوالي، طوا راوالي، داسې نشي راغستی انپړ داسې نشي کولی. اوس داسې کې اولنی طوا ده، بیا پسې سین دی، بیا میم دی، دا ټول حروف د مز نه راغستی شوي دي، اول سره هم نه دی اخر سره هم نه دی. نو انپړو د حروف نه معلوم، کوم انپړو چې اول سره اخر سره معلوم دي، اول سره اخر سره هم نه دي، نو پته ولګي دا معجزه را دا الله تعالی د فرشتي په ذریعہ باندې خود لري دي، دا انپړو خلکو کار نه دی، دا د خود لري شوی دي. او د الله تعالی چې فرشتي په ذریعہ باندې چاته خو سخی دغه معجزه عام خلک به دسی کولای نشي، عام خلک مقابله نشي کولای. دغه ځکه نه د قران معجزه والے معلوم شو. نو د اولنې آیات دا د قران غلوی والے د غیدا معجزه کېدل ذکر شو. تلک آیات الكتاب المبین، دا آیاتونه د کتاب دی المبین ښکارا. دا سورۃ الشعراء چې کوم دی د قران ښکارا آیاتونه دي. مبین چې کوم ذکر راشي دا مبین کې د ټکی ته اشاره یې چې بده کې بدا انبیای کرام او احوال ذکر کیږي تفصیلی. نو اولانې سره موږ ته اندازه ولګی د سورۃ الشعراء کې به د انبیا او احوال راضی لازمی، دا ترغیب شي قران ته. تلک سره اشاره وشوله د قران علوی شان زګدار بعید د پار استعمالي، او کوم اشاره د بعید د پار استعمال شنو اثر کې داغي عظمت او لوی ته اشاره دا د عربی اصول دي. نو قران خو زموږ مخه تر دې لپاره حاضر پکارو، حاضر ذکر نشو ځکه چې د قران عظمت ته اشاره ده چې د کوم مخه ته معلومیږي د رسم مخه ته مګنه د لوی کتاب دی، عظمت د لوی دی اوچت. او د موخکاره کتاب آیاتونه دي، نو د عرش نه راغلي دي، لوح محفوظ نه راغلي دي، مضمون واضح دی. ترغیب شي قران د قران سره مینه محبت پکار دی، غفلت نه دی پکار، بنو نور سيزونه کې وخت ضایع کول نه دی پکار. لعلك باخع نفسك الا يكونوا مؤمنين، لعلك باخع تو وجني حلاکه نفسك خپل ځان، تو وجني ځان خپل، الا يكونوا مؤمنين په دې خبره د خلک ور ایمان نه راوړي. باخعون دا د بخعون مصدر راځي، بخع چې کم دینو دا د مړی هغه رګ ته ویل کېږي، بل سر کې چې کم رګي چې سړی یو ساروي علال کې دا کټای روان بده مړی کې مز بده اړډو کې بده منس کې یو رګ دغه ته ورسیږي، هغه ته جوړه سیږي، نو کار خبره ساروي بیا خامخا مړی پاتې بنای. نو اثر کې د کنایه د دې خبرې نه چې د دومره مشقت کې ځان اچ چې ګوره د مړی خپل رګ کټ کې او ځان ختمه د سمک. لعلك باخع توجن خپل ځان الا يكون مؤمنين چې داخلك ول ایمان نه راوړي، دا تسلی مضمون د دومره مشقت کې ځان ماچو. زګه چې ستا کار سده ستا کار دا چې خلکو د قران او آسماني دین د الله تعالی وحدانیت صحیح بیان کړي، دا ستا ذمہواری ده. خلکو ذمہواری ده چې وګ ورته کیدی وایوري عمل پیو کې د خلکو ذمہواری ده چې کله د خپل ذمہواری سره ته ورسوله، اوس د خلکو بسر باندې ذمہواری پاتې شو چې قبل یو کني قبل او سره اختیار دی. نو کوي قبول کړه نو بس خپل ځان ګټه ده، قبول نه کړله خپل ځان تاوان دی، نو بدی کې بسو کافران پاتې کیږي، سو مسلمانان پاتې کیږي، بدی اختیار کې در نه بیا پاتې شو. جبري ایمان چې الله تعالی په زور باندې بدی مؤمنان جوړ کی، په زور باندې جبري ایمان الله ته منظور نه دی. الله تعالی شي په دې باندې جبري ایمان قبل اول شي په زور مؤمنان کی، خود دغه جبري ایمان بیا الله ته منظور نه دی، منځ کې امتحان ختميږي او اصل کې الله تعالی د مقصودی سیس امتحان دی. نو بده وجه باندې الله تعالی په زور د مؤمنان کینا پادش اختیار نو به اختیار کې بزنی مؤمنان کیږي، ځنه به کافران کیږي، نو ته ځان دومره متنګوا. ان شأن ننزل عليه من السماء آیه، در جبری ایمان ذکر دی چې ان شک زمن خو خشوي وي جبری ایمان چې بزور مؤمنان کوله، نو ننزل عليه من السماء موږ نازل کړي وي طرف د اسمان آیتن وغټه نخ، اسمان نو مرسل لوی نخ را لګلی و چې داخله په مجبور وي چې ایمان راوړي، بل لار به نه وي.
پاره کې فرشتي به سره غلي دغه زګین او د اور چابګونه ورسره ویل کسان چې قیامت کې او د خلکو ته ویل چې څنګه خو خدای ایمان راوړي کنه راوړي سم کوم کنه ایمان راوړي جهنم د اسمان نه را لګل جهنم را لګل ورلوي او ورته خلک دا جهنم دی چې څوک نه راوړي نو بس مخه سي ورګزارل چې بس او دونو ته کتل چې جهنم کې پړقيږي نو بیا خلکو ایمان راوړي وي لیکن دا به جبري ایمان وي دا بس د زور ایمان وي او زور ایمان الله تعالی ته منظور نه دی لا اکراه فی الدین کې مخکې بقره کې دا مضمون تر شوی دی نو فظلت اعناقهم لها خاضعين بیا به ګرځېدلې به سټونه د خلکو دغه آیاتونو د لپاره خاضعين تابعدار عاجزي کوونکي خاضعين معنی د حقیقت چې څوک چې تابعدار هغه د مخ خلک سر لک معمولی کته کوي احتراما نو دغه شنو که اسمان د نه خراغلی وي چې د خلک په زور مؤمنان کوله ټول خلکو به سټونه کته کړي ایمان به قبول کړي وي ټول خلک به ټول کافرانو متابعدار شي وي خو دغه ایمان الله ته منظور نه دی نو بده وجبانی دغه سی ونشوله نبی علیہ السلام ته تسلیش وجه بس خپل اختیار کې پرې دوا ته به حمد رمضان متنګوا د دین اخوا چې کم دینو زواجر ذکر کیږي درې زجرونه د هغه چا د فار ذکر کیږي چې کم د قران نه مخاړي قران نه مخ اړول په درې طریقو باندې کیږي درې طریقې دي یو مخ اړول دا د سره بده وتغوا ګنګدي ځان پې نه پوي بس دسه وګڼي چې بس د چا ذمہواری به زما ذمہواری خونه ده کم ځای کې درس کم ځای کې ضرورت دي ته ناظرېږي د نور شزونو ټیمونو د سره ډېر زیات در سره خو قران ټیم بالکل نه د مخ اړول شو د اولنۍ طریقه ده دمه طریقه باندې مخ اړول د سیدی دا بری مخ اړولو کې ترقی دا چې لګ وړاندې به ترقی وکړي هغه دا چې بس کم ځای کې چې قران ذکر کیږي نو د قران ته وایي چې در ځان لګیا دي اصلي لګیا دي خبرې کوي تکذیب وکړي اسماني څومره احکام دي نو احکام ته تکذیب وکړي چې د احکام د دروغ دي که څوک وایي قیامت شته به نشته که څوک وایي چې بدین باندې عمل نه کول په وجه عذاب راځي ته نه راځي دا سي خبره ده او که دغه شان د څوک وایي چې د الله تعالی وحدانیت ته دا سي خبره ده دا پکې نشته نو دا مخ اړولو کې ترقی شو دویم نمبر مخ اړول شو دا خطرناک خبره شو نور هم خطرناک شو بیا د مخ اړولو کې نور ترقی چوش دریم نمبر حالت ته وړي هغه دا چې کم ځکه دین قران بیانې کې ته پورې مذاق هم شروع کی ټوکې پورې شروع کی د اخیرا نه سر دی دینه خو به نور مخ اړول طریقه نشته اخیرا نه حد دی اول دا چې بیخي خپل ذمہواری ونه غني دویم دا چې بس تکذیب کې دروژنې غني او دریم دا چې ټوکې پورې شروع کی مذاق هم شروع کړي د ګری پورې ملانډي کړي جماعت پورې ملانډي او کله په اسلامي احکام پورې ملانډي کله شرعي نظام پورې ملانډي مذاقونه او دغه شاندګي کله شاعر الله نور چې کوم سم د دین غټي غټي نخي دی پورې مذاق وړاو وکلنډې پکې وکی لیکن زګنو کې چې د هریان ژوند ته رہی د الله تعالی د وجود منکرین پاکستان کې کالجونو کې ډېر زیات او ډېر زیات خواریم کوي بدل عرب باندې کمالکان چې کالجونو کې پاتې شوی هغه ته صحیح احوال معلوم دي نو دی به خبره کې بناس ته پاسه ولاړه کې به خبره کې دوی د قشن چری چې بس د خورینه خبره وزینو مولا چې خورینه خبره وزینو بس اسلام خبرینه خبره وزي قران تقص انداز باندې لګي ګستاخی کوي لګي بکواسات کوي نو دغه مخ اړولو اخیرنه حد دي نه خو نور جرم کې دی نشي دغه درې وانو حالاتو د پاره بدی آیاتونو کې درې زجرونه ذکر کیږي سخت زجرونه ذکر کیږي نو اولنه طریقه چې کومه ده چې سړی خپل ذمہواری نه غني وخت ولا نور کې هغه دسي دي چې وما ياتيه من ذکر ناراضي دي خلکو ته اس قسم نصيحت د اسمان من الرحمن د رحمان ذات طرفه اسماني آیاتونه او اسماني احکام دي ته ناراضي محدث جغن نوی راشي الا كانوا عنه معرضين مگر خامخ دي مخړی اولنې طریقه دا چې څه قسم اسماني شرعي حکم واوري بس مختي واړی چې دا زمون کار نه دی چا کار به عزت نیم خبره زما به ذمہواری کې نه دی داخله دویم نمبر فقد كذبوا بس ياتيهم انباء ما كانوا به يستهزئون یقینا دې نسبت دروغ کړي دي پس ياتيهم نظر د جوړه برازي انباء ما كانوا حالات د هغه سوچ دوی په هغه پورې يستهزئون ټوکی کوي کم عذابونو پورې مذاق کړي دي کم جنت او جهنم پورې مذاق کړي دي لکه د غنی خان کتابونو راواله دیوانی غنی نو غنی خان په دې جنت پورې مذاق کړي دي په خپل اشعارو کې په هورو پورې ملنډي کړي دي او دا شان د کې مولای خو دومره یاد کړي د جخو سوایا ما
دغه شان الله تعالی پر صفاتونو مون اسماء الحسنا چې کوم بدی پورې مزاح کړي دي او بیا دا هغه چې کوم چمچي دغه ول دلایل بیان نه نه د څه مطلب نه دی د کی بل مطلب دی او بده کی بیا بل شان مطلب دی او بده کی بیا بل قصه ده دا کسی بخپل زبانه دی خو ښکارا صراحتا مسخري پوری کړي ملنډي پوری کړي دي یو عالم قصه کوله ویل موږ د کوستان ته ویلتریو په کوستان بار کوستان کې یو علاقه واقع کې بدس یو سړی پیدا شي او چې سره دروغ ایجادات یې کړیو د خلک د گمراه کول لپاره خلک براته د کور نه بتاویدو تواب پیکاو نو د پنځپیر کې مخکې مولانا وفات شوی دی ډېر لوی عالم تر شوی دی هغه طاهر شیخ نوم باندې یادېږي هغه د چا اطلاع ورکړه دغه کلي نه چې یاره به دې کلي کې یو سړی دی داسې کار کوي نو هغه ویل صحیح دی موږ به درشو ستا په رابطه به درشو په جماعت کې به د خلکو سره خبره وکړو داسې مه کوئ طواف عبادت دی د خانقاهې نه بغیر بل ځای کې د عام انسان طواف کول دا شرک په عبادت کې داخل دي مه کوئ دا ګناه ده نو بس بیا هغوی دا کس کیسه کوي چې موږ رالو هلته کې جماعت ته داخل شو شیخ صاحب قرآن ناواغې سره توحید هغه کم اصول چې واقع بیان کړو توحید اقسام یې ذکر کړو هغې مقابل کې د شرک اقسام یې ذکر کړو او دغه طواف یې د شرک په عبادت کې داخل کړو چې دا شرک دی او عباداتو کې چې کوم شرک نو په هغې کې داخل لري لحاظ دا کسان مشرکان دي توبه دې وباسي نو چې کله دا بیان د شروع کړو سړی به راپاڅېد او د منځ کې وبې ویل چې یاره دا کومې خبرې چې ته کې دا ګوره زموږ قرآنونو کې نشته دا ته ځانه لګېږي دا تاسې کې او بیا به غلی کېناست مخکې به بحث نه کوو خلک به شکي کوي چې که څه چل خو شته دی خبرې خو وکړه خو چا جواب هغه دی وکړه څوک وایي چې دا په قرآن کې نشته دی بیا به چې دا خبره لږه مخکې بوتله بیا به دا سړی پاڅېد منځ منځ کې او دغسې اواز به یې کوه بېرته به کېناسته بیا دا بیا به بله خبره نه کوله نو یو عام سړی راپاڅېد کله کله د عام خلک هم داسې لوی لوی کارونه وکړي چې عالمان یې نشي کولی شیخ صاحب ته یې وویل چې شیخ صاحب دا سټیج او 15 منټو دپاره ما ته پرېږده زه به یو دوه خبرې کوم زیاتې نه بس دا سړی خالي خاموش کوم بېرته تاله مقدر کوم هغه ورته صحیح ده راشه ورله چې موقع ولا ورغلم دا چې څنګه سټیج ته ورغی نو ویې ویل چې دا کوم سړی چې بیا بیا پاسېږي او دا خبره کوي هغه د سختې کنځلې شروع کړې چې د داسې وکړم داسې وکړم خوشې خوشې کنځلې ته شروع کړلې خلک پاسېدو ویل دا لیونی ونیسي دغه سټیج نه کنځلې کوي داسې کوي هغه ویل نه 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 مطلب مې دغه نه دی مطلب مې ډېر ښکلی مطلب دی مطلب مې بل دی خلک به لږ غلی شو دا به بیا کنځلې شروع کړې خلک به بیا ویل ونیسئ لیونی دغه به ویل نه نه مطلب مې دغه نه دی مطلب مې بل دی بلې کې چې کله کېناستو هغه سړی ورک شو چې هغه مخکې بیا ویل چې مطلب یې بل دی هغه مطلب والا کس بیا ورک شو خو مطلب یې دقه دی چې کوم ښکاره ویلی کېږي مطلب پکې څه شی دی بل نو دغه طریقه باندې داسې خلک شته په دې معاشره کې او د هغې تابعدار خلک د هغوی پټې نیټورک د پیسو په زور باندې چلیږي مختلفو ملکونو کې شته چې هغې د دین د جز جز پورې زبردست مذاق کوي مذاق ټوکې پورې کوي مسخرې پورې کوي نو ما تاسو ته د هغې یو مثال غني خان ووایو داسې نور کومو ځایونو کې چې تاسو پاتې شئ مسافرو کې نورو ځایونو کې داسې خلک به تاسو په خپلو سترګو باندې بیا وینئ عجیبه عجیبه خلک به تاسو وینئ مختلفو ځایونو کې نو الله تعالی وایي فقد کذبوا یقینا دوی نسبت د دروغ کړی دی پس یأتیهم انباء ما کانوا به یستهزئون نو زر د جرابه شي دوی د احوال د هغې څه چې دوی په هغې پورې ټوکې کولې کوم عذابونه پورې چې ټوکې کړي هغه عذابونه احوال به دې ته راشي نه هم تخویب شو هم زجر شو